حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمه الله ډیر نیک انسان دی، هغې یو خبره لیکلې ده یو ځای کې، و یو سړی به زما کور ته راتلی او زما په موریدانو کې و زما سره به یې ډېره مینه وه. څه زمانه بعد د هغې د کور زنانه و، دوی دواړه به زما کور ته راتلو. اخیر یې زما سره تعلق د پیرۍ و مریدۍ هم سو، دواړو زما موریدان هم سو، بیعت یې وکړې. نو خاوند به هم راتلی، زنانو به هم راتله، خاوند به ناست و، زنانو به په پرده کې ناسته وه. ډېر ځله به ما وعظ کاوې، د دین خبرې به مې کولې، دوی به اورېدلې. یوه ورځ یې د خاوندو د زنانې دا تمنا سو، ول حضرت ته به زموږ کور ته راځې، زموږ مېلمه کېږي. چونکه د هغې خاوندو زنانې زما سره ډېر ښه مینه وه، محبت یې وه، او د دین په خاطر یې مینه و محبت وله، نو ما د هغې دعوت قبول کړې. و چې کله ورغلم دعوت مې قبول کړې، دی چې کومه نفقه راته کښېښوله، د حضرت عبدالحی رحمه الله دا عادت و چې پر کومه نفقه به کښېناستې، ده به دا نفقې صفت خامخا کوي چې څومره خوږه ده، څومره ښه ده، څومره بهترینه ده. په دې باندې د هغه زنانې ډېره خوشحالي راځي، د هغې زړه ډېر ښه کېږي چې کومې زنانې پر دې باندې محنت کړې. وایي ما چې کله ډوډۍ وخوړله، د هغه زنانه په پرده کې راله، پر دې واخوا ته کښېناستله، زما سره روغبړ وکړې، نو ما د هغې څه صفت وکړې، ما ول زنانې څومره بهترینه نفقه وه، شاید دا داسې خوږه نفقه مې ډېر وخت نه و خوړلې. وایي هغه زنانې د دې پردې واخوا ته بره په ژړا اخته سو. یو صدقه یې وژړل، بره ما ورته زنانې د ژړا کومه خبره وه، پر ژړا باندې ولې راغلې، کوم شی و ژړا ته مجبوره کړي؟ بره دې راته وګوره، د دغه خاوند چې ستا و مخ ته ناست دی، د دې سره زما څلوېښت کاله زندګي تېره سوه، لیکن په څلوېښت کاله کې ما د ده خدمت وکړې، دا ټوله زندگی مې د ده دپاره سالن رنگ به رنگ په محنتو په ډېر شوق باندې پوه کړې. په دې څلوېښت کاله کې ما د ده د خولې صدا نه واورېدو چې دا څومره ښایسته سالن او دا څومره خوږ سالن دی، او زما د حوصله افزایۍ دپاره په دې څلوېښت کاله کې د یوه خبره نه وکړله، ما ته په دې خپله زندګي باندې ژړا راغله. نو حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله به ویل، ول دا هغه سړی نسي کولی صفت چې کوم سړی زنانې ته د خادمې په نظر ګوري، چې کوم سړی زنانې ته د مینځې په نظر ګوري، چې کوم سړی د زنانې دغه حق بولي، دا ذمواري بولي، نو وایي خامخا به یې پخي، خود به یې پخي، نو نور څه کوي؟ نو بیا هغه سړی په خوله کې د زنانې صفت نه راځي، او نه د زنانې د سالن صفت کوي، او نه د زنانې د یو ښه کار صفت کولی شي. لیکن کم سړی چې زنانه هغه د الله تعالی یو مخلوق بولي، او د هغې د خپلو حقوقو خیال ساتي، او هغې چې د ده په کور کې د ده دپاره سالن برابروي، د ده دپاره نفقه برابروي، د ده دپاره خورکه برابروي، او دی په دې باندې پوه دی چې دا پر دې نه زه حق لرم، نه دا د دې ذمواري ده، او نه دا د دې مسؤلیت دی، لیکن چې کوي زما سره احسان کوي، او چې کوي زما سره ښه کوي، او چې کوي زما خدمت کوي، نو د هغه سړي په خوله کې بیا خامخا دا راځي چې هغه به د زنانې پر دې عمل باندې هم صفت کوي، او هم به د زنانې شکریه ادا کوي، هم به د زنانې ځان د احسان لاندې بولي، ځکه چې هغې زما سره دومره ښه زندگی وکړه. نو مقصود دا دی چې بیا خو د زنانې ذمواري، که چیرې زنانه دغه عمل په خپله خوشحالي باندې وکړي چې د مور و د پلار خدمت وکړي، د خواښې و د خسر خدمت یې وکړي، بیا خو د زنانې ډېره نیک وختې ده. لیکن خواښې او خسر په کار دا دی چې د هغه زنانې احسان ادا کړي، د هغې زنانې احسان ومني، د هغې شکریه ادا کړي، او هغه زنانه د ځانه سره احسان کوونکې بولي، په دې خبره باندې سر خلاص کړي چې دغه خدمت موږ پر د زنانه حق نه لرو، چې دا یې کوي دا د دې زموږ سره احسان دی، دا زموږ سره نیکی ده. ما مخکېم درته وویل، که چیرې د خاوند پلار و مور ناجوړی په کور کې او خدمت ته ضرورت لري، بیا هم خاوند چې دی هغه خپله زنانه د دې مور و پلار پر خدمت باندې په شریعت کې نسي مجبوره کولی. که مور و پلار دی، د ده مور و پلار دی، دی دې ته مجبوره دی چې د دې خپل مور و پلار خدمت به کوي. لیکن که چیرې زنانې د دې مور و پلار خدمت وکړي، او د هغې د خدمت کې ځان ستړی کړي، الله تعالی به هغې ته ډېر ثواب ورکړي، الله تعالی به په دنیا کې هم عوض ورکړي، الله به په آخرت کې هم عوض ورکړي، او الله تعالی به هغې ته د دې عمل سره ډېر لوی اجر او ډېره لوی مزدوري ورنصیب کړي. لیکن یوه آخره خبره کوم، هغه دا ده چې بعضې خلک چې دا خبرې واوري، نو بره یک طرفه خبره وي، یک طرفه خبره داسې چې بره د سړي په دماغ کې پر یو طرف لاړه شي. ګوره، زموږ شریعت دا صراط مستقیم دی، دا د هر چا د حقوقو خیال ساتي. که یو طرف ته زموږ په شریعت کې د زنانې دومره حقوق دي، او بل طرف ته بیا نارینه هم پر دې زنانه څه پابندۍ لري،
په شریعت کې کنارین زنانه دا په دین نه د مکلفه چې د خاوند کور سالن به پخی په دین نه د مکلفه چې د خاوند کور خدمت بکی او دا په شریعت کې پر دې باندې حق نه دی پر دې باندې لازمی حصہ نه ده چې دا به خامخا زندگی د خاوند او د خاوند قریبانو په خدمتو کې تیری لیکن بل طرف ته بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وای فإنما هن عوان عندكم دا زنانې ستی په کور کې ستی د پاره قید دي بیا دا زنانه د خاوند اجازه ته بغیر در کور نشي وتلی سم دا زنانه وای چې زه د قریبانو کره ځم خاوند یې راګرځول په شریعت کې ورته چې د قریبانو کره نه ځین نه بچي که چیرې په قریبانو کې دننه ول زه د مور زیارت لزم زه د پلار زیارت لزم زما مور پلار نه جوړ دي زه د هغې پوښتنې لزم لا هم خاوند یې راګرځولی چې په شریعت کې پر خاوند حق خاوند دا حق لري چې زنانې ته وایي چې زما در کور به زما اجازه ته بغیر قدم د باندې نه اخلي ها یو مسله ده که چیرې مور پلار ته دې زنانې زیارت ل راتلو مور پلار د دې ملاقات ل راتلو مور پلار د دې دید ل راتلو چې کله د زنانې دید له مور پلار د اخوا سره رالو بیا خاوند نشي منع کړ لیکن دا غید پاروم شریعت حدیه شه ده چې خاون چې زنانه له چې مور پلار ملاقات لرازی په هفته کې یو ځل راتلای شي خاون دې نشي منع کوله لیکن که دویم ځل رالو به په خپل کور کې خاون منع کوله شي نو مادر ټول شریعت توازن جوړی د دواړو په مابین کې څه حقوق دي نو که یو طرف ته زنانه ستا په کور کې ستا در قید لاندې ده نو زنانه ته ستا د اجازه ته بغیر د وتلو حق نشته دویم طرف ته که زنانه ستا په کور کې ستا در قید لاندې ده نو پر زنانه باندې دا هم ضروری نه ده چې ستا د کور خدمت به کوي کې چیرې وکړي دا د دې نیک بختي او سعادت دی کې نه کاوه په شریعت او په قضا او په قاضي ته دا پر خدمت باندې نه شي مجبوره کولی خو لیکن دا ټولې قضایي خبرې دي